زه د نن په خپل جان باندې سوچ وکړم چې د مسواک څومره پابندي کوم. نبی علیه السلام د مرګ په حالت چې د دنیا نه رخصتېږي سلګدنې ده، سلګدن تکلیف خو تا ته پته ده چې څومره تکلیف یې ده. په دغه حالت چې دا عایشې رضی الله عنها ته وایي چې ما ته مسواک راکړه چې زه مسواک ووایم. نو عایشه رضی الله عنها فرمایي وایي نبی علیه السلام له دنیا نه رخصتېږي، اخري سلګۍ دي، ساه یې خیزي او د ما ول ورور عبدالله ابن ابو بکر رضی الله عنه ولاړ ده، مسواک یې په لاس چې ده. نو دا هغه ته سیخ سیخ ګوري، وایي ما ورته وفرمایل چې یا رسول الله تا ته مسواک ضرورت شته ده؟ ولې چې ما ته پته وه چې نبی علیه السلام مسواک سره ډېره زیاته مینه ده. نو نبی علیه السلام دومره طاقت نه و چې ما ته یې په خولې باندې او لا نه کړي وی، صرف سر یې ورته وسنه او اشاره یې ورته وکړه چې او ما ته مسواک راکړه. وایي ما مسواک له خپل ورور نه واخیسته، نبی علیه السلام ته مې ورکړه. نو نبی علیه السلام چې دا هغه مسواک خولې ته ګډ کړ، خو لیکن په خولې باندې والای نسله، ولې چې هغه مسواک سخت و. وایي ما هغه مسواک ورته پوست کړ او بیا مې نبی علیه السلام ته ورکړ. نبی علیه السلام ووایي نو عزتمنو مرګ په حالت باندې نبی علیه السلام مسواک نه ده پرېښی. نن دې زه په خپل جان باندې سوچ وکړم، ته په خپل جان سوچ وکړه چې دا پنځول منجو چې ته چول منجو چې مسواک وایي. په بل حدیث چې راځي وایي نبی علیه السلام به که شپې چلماسته ده مسواک پی وایي، که چیږېده به مسواک پی وایي، که کور ته به راته مسواک پی وایي، که واته به مسواک پی وایي، په هر حالت چې بیا مسواک وایه. او بیا فرمایي چې نبی علیه السلام فرمایي وایي زه په دې ډارېږم چې داسې نه وي چې دا مسواک ما په امت باندې فرض سي. ولې چې حضرت جبرائیل علیه السلام دومره زیات د مسواک تاکید ما ته کوي چې زه په دې باندې ډارېږم چې ما امت باندې فرض نه کي. او بیا نبی علیه السلام فرمایي لولا ان اشق على امتي لامرتهم بالسواک. وایي که چیرې ما دا ډار نه وی چې دا به ما امت باندې ګران سي، دو به چې کومه د مسواک نسی والای، نو ما به دا په دو باندې فرض کړی و. نو نبی علیه السلام خپل امت سره څومره زیاته مینه محبت ده چې د مسواک فرضیت له ډار نه چې مسواک په فرض سي اولی بیا نسی، نو چې کومه دی مسواک په فرض نه که. نن تاسو موږ د نبی علیه السلام سنتو څومره اتباع کو، څومره مو نبی علیه السلام سره مینه ده. هر سړی دې په خپل جان باندې سوچ وکړي.